بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله وکفى وسلاما علی عباده الذین اصطفى اما بعد درنو لدون کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د جهاد او دعوت د نیم پیړی د خاطر په سلسله او دوام کې نن غوور شوړو یانو د وټل او نورستا چې شوړو یانو په افغانستان کې پاسلانه هکاله او څو میاشتې جنگ او جګړه چې د افغانانو په خلاف باندې د اېدل تر وان کړه وو نو ووی د دې مقاومت د افغانانو د جهادو مقاومت په نتیجه کې ماتيته مجبور شول او ووی په شاتک ته مجبور شول همغه وجه بیا یې پزنه وکي ووی وا ماهده وکوله او افغانانو مجاهدینو قطن پغو کې برخه وانه قستله او وی ویل چې روسان به شرط او قهیده په افغانستان څخه ووزی او روسانو ته هم پرط لدینه بللار نه وپاتې زکه چې شوروي اتحاد پکې مات شوای وو د شوروي اتحاد لکه کریمات شووی او نورې دلته د مقاومت و نن درلود کومه اهداف د پاره چې راغلي او افغانستان ونيسي د افغانستان یووالو چې زمکه یې هم پاس لاغه نا چې په کوم دی لوی خارونو اغه مرکزونه د دوی سره وو د خلکو د پرچم په ابتدا کې د دوی د تجاوز نامخ کې تر اخره اروپا چې دوی راغلل هم اغه ځایونه به کلچ مجاهدینو نه ونول اغه هفته 16 ورځې پس به مجاهدین برته هم اغه ځایونه کې مستقر شول ځای په ځای بشول نو د غسه د کار و فر یو جهان او جګړه و, و, و چې مجاهدینو تر اخره پوره په جمعي کې واور کې په بارانونو کې په سیلابونو کې سیلېګانو کې په اصطلاح وړي ګرمایږي په ټولو وختونو کې مجاهدين په خپلو سنگرو کې وو او کله هم د مجاهدينو سنگرونه خالي نشول هر څومره بچ شهيدان شول هر څومره بچ وګوي وزبل شول او په څو ورځو بعد به هغه سنگر جوړ و او ما هغه جابه به جوړ او ما منډه کبه د مجاهدينو پلاس کې وروسان ورختا شول وروسان نور توانی دې د نو واجب افغانستان کی مقاومت وکم او نو روسان ته ته مجبور شول هغه وچه د دی 1928م کال د دلوي پر سپګوچ نه منې سا نheta روسان د افغانستان سره اخرین هسکري د حیراتانو د پلا او د با بندر پاغه په لابلاندې چې د شوروي او افغان د دوستی پولي بل لاودې جوړ کړه او د خپلواک کړو د راوستو لپاره او د تاګ او راتګ لپاره په پا هماغه تر پله باندې چې اوخته نو آخري نه جمله یو ویل چې مخ په افغانستان کې چې سرلوړی او چې امتیاز او په استلاح تر اورنه نه درا داستا نه درا وړي بلکې مون په هغه شورويانو باندې په هغه حکومت او نظام باندې چې په افغانستان کې د مداخلې فیصله کړي پورو با باندې نفرینه ولانات ويو او مو صرف غنده او شرمنده شوروي خاطروانيو او هغه عملګيري چې مونږ په افغانستان کې دین منځ تللی دي او دی غوي کورانه او دی غوي مایندته مونږ ملامت یو چیزونو پاس دې دینادو غوي چې او وتل نو په افغانستان کې د نجیب حکومت پرې خو چې ډېر زیات اسلحې او امکانات, امکانات, امکانات و و او نظامي امکانات او مالي امکانات او لوجيستیک او هرڅي ورته پریکو دن او په دې وخت کې د افغانستان ورډو هې هم ډېر زیات په اصطلاح قوی کړی و د اردو ته چې حکومت وسپرله نجيب د پرسا سره اس کې د دولت و نو خو ما په اصطلاح د شورويانو په همایا د شورويانو په پلان او پرګرام د شورويانو په لار کوونه او رهدایت باندې نجيب وشيادي او مکاري شروع کړه او وی ویل چې مونږه د خپل وطن شورويان خو اصولاله مونږو چې د افغانانو سره صلح وکړو د صلح د پړایڅ کسان راو وختله خپلې جرګه جوړه په هغه جرګه کې چې دوی راغښت او هغه جرګه ته خپل د دوی اسناد وای چې په هغه جرګه کې چې دوی راغښت او په هغه جرګه کې چې کوم سناد وړاندې شاو د صلح لپاره چې کوم مواد وو هغه په تاجکي ژبه لیکل شوی وو په تاجکي الفاظو لیکل شوی وو بلکې هغه په افغانيت اهم نه و اړول را سند تاجکستانه شورويانو د خانه په اصطلاح په تاجکي ژبه باندې لیکل شوی هغه د صلح هغه سناد راغی او په مجلس کې ول وستل شو چې مو غوړو چې صلح وکړو د افغانان مجاهدین چې نه کال او تو میاشتې د شورويانو سره او په اصطلاح ديار لا سکولا دوه لا سکولا د خلکو پرچم او د شورويانو سره په ګډه جونګېدل او روسان ماتکړي او افغانستان یې ساتلای و د افغانستان کلیو سنگرونه او هغه ټول په همغه خپل شکل سره چې و هغه سې ساتلی وو او په سنگرونو کې ستړي وای نه وایس کړي احساس د خستګې نه کوله او مور د ایران او پاکستان کې چې پراته و هوغوې هم په اصطلاح وسلهما باندې سره د جهاد او د مبارزت اېدامه او کوله په دغه وخت کې نو کله افغانان او چې غټل جهاد نه وختل چې هغه د میز په سر باندې په اصطلاح اغادي شورویان سره او د شوروي د ګډاګیان سره په مې سپاسار باندې کېنی او سازش وکا او هوغوې جره ماته په حالت کې و نو هغه څنګه وخت نه وخت ل जागा بیا په حکومت کې سره شریک شي د صلح او د مصالحه معنا خدا وه چې یو غټ حکومت به جوړ شي مجاهدین چې او مهاجرین چې پاکستان او ایران ته تللی دي انور دنیا کې دی هوغوې براشي او په سنگرونو کې چې مجاهدین پرانته دي او هوغوې به سنگرونو نه راکوس شي او د دې حکومت سره به په اصطلاح یو غټ ما جوړ کا یوګارد نظام به جوړ کا چې په وګړو کې خلقیان هم وی پرچميان هم وی او نور غرب ته تښته دي خلک هم وی او مجاهدین هم وی وبارخه پکې بلکې زیاته هغه دی غرب هغه هم دا وغوښتنې د شورويانو هم دا چې هغه څوک چې غرب ته تله دي د زاهر شاه او د وښنه او ردی خواته په جهاد کې برخه نه ده خستي هغه وب زیاته برخه بد حکومت او نظام کې لوي نو مجاهدين او غټه لای جهاد نه وختل چې اغا دې خلکو سره شریک او دې خلکو سره په استال سازش وکاو په داسې وخت کې چې په قانون کې به خلکانو پرچميان او د پاره یو برخه و د غربيانو د پاره به برخه اغه اسلامي نظام او حکومت جمعیدینو د وای لپاره قربانی ورکړي یو نیم میلیون کسان شهیدان شوي وو او کورونا یوران شوي وو 15 میلیون کسان مهاجر وو او بیا د هغه په دغه اسانه سره دغه نظام د وماني چې هغه سوچا اسلامي نوینو مجاهدینو د هغه د ناجيب د صلح هغه په سنگرونو کې هم رات کا او په مهاجرینو کې هم رات کا مجاهیرونه دغه خانه هم حرط شو او یو کس هم یو قماندون او واجبها دغه پیدا نشوه چې وغوې دي د نجيب دغه د صلح په اصطلاح پیشنهاد ته لبای کوی او دغه سره جوړ او جوړ جاړای وکوي څنګهرونه په خپل حال او مهاجر په خپل حال او تنظیمون او دي جهادي تنظیمون په خپل حالو همغه و چې مجاهدینو په پېښور کې د دنا ورستاج شوراون د واتو په حالت کې شول او بیا چو وتل په دی واخه جوړ جاړای او اتحاد شروع کړه ټول تنظیمون او وتنظیمونه چې پکې ور کې وو د ټول سره راغونډ شول او جلسې شروع کې چې مونږه باید په افغانستان کې پاس د دنا په سنگرونو کې سره متحد شو متحد جبه جوړې کو چې د نجيب د حکومت په خلاف باندې وږې انګې یو ځر تر ځرا د حکومت مسکور کوم او په دنیا ته هم دا وخی چې موږ دغه سره متحد یو متفق یو او یو حکومت باید موږ ولرو همغه و چې حقوق سره راټول سول او اولینه خبره اې دا وک یو ائتلاف جوړ ک چې دغه ائتلاف سره کې هم دغه تنظیمو مشران و او ټول سره متحد د د فیصلای وکاوله چې موږ بایان په پېښور کې یو لو یا جلسه د مهاجرینو راوغ او چې په هغه ته د ټولو تنظیمو مشرانو خطاب وکا او د نجيب دغه د مصالحې دغه د ډراما وغندي او د راتکو او د ته د نجواب وای او خپل دریز په همغه دریز چې ترسو چې افغانستان ده کاملا د محمدین الله ستنې ورغلای او د حکومت د عجیب شړیدلای دلمن ځتله لاینیوی تر هغه وخت پورې موږ په دې باندې نه قانې کیغو همغه و چې د نشاط ميل په ساحکه تقریبا سلسله زریزه غونډه د یو لکوکاسانو په شوقه کې وغونډه راوغه کړل نشاط ميل یو ځای دی د پیخاور د 400 د په طرف کې چې سړی 400 د تضی په د پیخاور د 400 د اډین اچلخ تیریږي په الله حساب ته تقریبا یو یو نیم کیلومتر به فاصله کې واقع دی د ځای ډېر شهرت په هم دي خاطر باندې پیدا کړی و چې یو دلته د حضرت صاحب مجددي د جبهه دفتر او بل د د څنګ سره اغدرې تنظیمونه چې اې اتحاد وکړه چې هغه حضرت ساو پیر صاحب او مولوی محمد نبي و ورته اتحاد سه غانه ویله دغه دفترونه هم دلته وو او بیا ډیر زیات شهرت یې دا وموندل چې د نشاط ملکه د ټولو تنظیمونو د کمپون او مهاجرینو ترمنځ په اصطلاح ولو یا مشترک غونډه دلته جوړه شو نو د ډیر شهرت زیات شو او وی موندل دالت یو سین درغلا دی او یو خاطه پول دی او دی بلې پول خاطه او ده او خاطه چمان دی په دې چمن کې دا غونډه ترسره شو په دغه حال کې چې مونږه زغپل په هغه وخت کې مې د افغان د افغانستان رادیو کې د مجاهدینو رادیو په هغو کې مې کار کاوم همغم دې دې لپاره تیارای ونی و چې مونږه ور شو او دغه جلسه ثبت کړو او د هغه د پاره تایپونه مایپونه برابر کړ چې ملګری مخ کې ولار الله سم ورپسې وو ولې مونږ چې د بلاهې سر حصے ته ورسېدل د بلاهې سر د حصے نه بیا د نشاد می ترمل پوره په د ځای کې بالکل لار د موټر په مخ بندوه او افغان مهاجر وو چې دوی وړل خدای کمپون نه دي هری پور نه نیولې او د د ثوابین او د چارس د د د بڑا بیر نه او همدارنګ دي 4 جغه نه دي او ناصر باغ او دي کچا غړينه او دي ناو خورنه دي دي دا کيمپونو خلک په موټرو کې تنظیمونه چې د ته تیارای ورته نیولې ما مادګي نیولې ورته واسته لې او دلته کوزيدل او په خو باندې روان وو نور د موټر لار نه وا او خلک ډیر وزندېل موږ هم په ډیر ځند سره چې ولاره الټا سټیج ته مولاره پیدا نه ک از موږ څملګري سټیج ته د خبرنګارانو د رادیو هغه رسیدلې وو هغه الټا غا جلسه ثبت کا او موږ د خوته ورته ناستو او دغه لو یو غټ سټیج جوړ شو او په دې سټیج باندې د ټولو تنظیمونو مشرانو او د تنظیمونو مشرانو ناست وجه د مولسه محمد نبي محمدي په دې وخت کې د ټولو تنظیمونو او د مشر په هايس باندې ټاکلای وو چې د دغه جلسه اقتانامه به وای او د دین مخ کې نور تنظیمونو مشرانو به خبري کوي استاد سايوف خبري وکول استاد رباني خبري وکول حکمت یار صاحب خبري وکول پیر صاحب خبر وکاوله مولوی صاحب محمد نا خامول سبيونس خالص بابا اقو خبر وکاوله بیا په اخر کې مولوی صاحب محمد نبي اماغه مشترکه خبر ویچ ټول همدا او ویل چې مود د نجیب سره مصالحه نکاو او هغه رادو غندوي په کلا ک سره او نجیب د دې حق نه لري چې اغا د بیا د افغانستان په حکومت کې او د افغانستان په نظام کې اغا دخیل وی اغا د برخه ولري بلکې اغا د محاکمه وردی او ټول تنظیمونو په مشترکه توګه د غراتګ هر د تنظیم مشر د خبرې وکول په اخر کې کومه قطعنامه چي د دې مسالحه د را د او د تردید لپاره لیکل شو یا مولوی محمد نبي څخه خبره وکولې اقتنامه هم اول وستله نو په همدې د نشات ميل په دغه لو یا عظیم مجلس کې او چې هر خان مهاجر راغلی او د نجيب مسالحه اغه اغه درامه اغه و غندل شو او ټول مجاهدینو ته مهاجرینو ته غوټه تا پکې لارښوونې وهدایات وکړل شو چې مونږه به مو ټول تنظیمونه سره متحد دي او مونږ به په متحدانه شکل سره هر خبره چوي کووبې هیڅ حق نه لري چې هغه د نجيب سره د پټه خبره وکا یا څوک لر شي یا څوک را شي او یا مجاهدینو جبهاتو کې دغو سره رابطه ونی سي هم دغه د تنظیمون او ادارې او مشرانو چې د ټول مجاهدینو او مهاجرين ور پورې تړلې دي او هر څوک به د خپل تنظیم نه او دو مشترک د دې تنظیمونو د متحدې شورا نه به په هدايت اخلي او بیا به اقدام کوي او, او کدي سولې خبروي کدي د جنگ خبروي د بطول مو متوسل په یو کمانډه باندې بي نو په همدې سلسله کې ټول تنظیمونو یو کس هم کخان واک ملک او د کم, کم مشوروا یو کس هم د نجیب سره رابطہ ونني ولا او هم د رنګ پجابهاتو کې چې کوم مجاهدین پراته وو قماندانان وو د هر تنظیم چې وو یو کس هم د نجیب د صلح مصالحات او دغه غوغه پیشنهاد وغه و, و نه منله بلکې رادیک متحدانه همغه و چې ټولو ته مجاهدینو ته ہدایت ورکړو چې خپل سنگرونه نور هم مضبوط کړي نور هم قوي کړي ځکه چې شوروي اتحاد مو مات کړي هغه و اتنه او د بعد د شوروي اتحاد همس دوران او دغه په لاس باندې د جوړ شوی حکومت یا دغه په لاس باندې جوړی شوی ملي اردو په مقابل کې به متاسو همغه څنګه جنگي ترڅو چې دغه خلقی نظام دغه پرچمي نظام, نظام, ده ده دغ نظام مو ختم کړي نه وي او هغه خپل هدف چې هغه اسلامي نظام دی او اسلامي حکومت دی او په بشپړه توګه باندې د چي چي د خلقیانو د پرچمیانو نه خالی دی دغه سیستم به مو ترڅو جوړ کړي نه وي او موږ به د هڅه سره خبر هم نکو مو غارو چې ان شاء الله فاتحانا افغانستان او کابل ته نن اوزو او په اتحاد او اتفاق سره با د خبرې مو تاسو سره یو په یو خلو په یو هغه وای نو همغارو چې د نشاط ملکه د نجيب مصالحا صالحي پرګرام چې هغه د شوراویانو د خانه ورته ان شوی وو او نجيب پاس د دې نجيبات څخه بایانه ورکړی دی چې بایانه چې ورکوي چې اوس په یوټیوب او او پانهټ پا کې اغالي دلکي موندلکي بیا سړاي فکر کوي چې دا هغه ناجيب نه دي هغه چې د مجاهدين به ونيول په سنگرونو کې يا اي كورونا به عام خلک راونی ول د اسلام په جرم باندې او دای بکل چري خاط دفتر تورغه ولته ب زندانيان او باندیان نو نه به تحقیق کا او دغه سوي رویش ور سره کاوه چې نور او اسکرو تبوي چې راویني سي هغه به څملو او بیا بیا په سینه باندې د پخاور کې خو د بورت سره او بیا بیا ورتوي چې ته هغه خدای ته دې اواز وکوا چې اته ایمان په لاره چیزونه د اخلاص کو او خدای نشته نعوذ بالله او هغه نجيب چې په دې ملت باندې وور بلکړای وو او پوليګونی دې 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 هغه نه ډکړای وو او دې شهيدانو نه او دې شپې به بزرګونو او رسولګونو کسان به هغه په موټرو کې واچ اول او هغه د پاره به مخ کینه کاندې د پليچارکۍ او پاپولوګون کې به یوکا کان دې هغه کڼوډلې یې او بیا به په هغه کې وروچ اول او دی اخره به کلشې ګو پونه به سر زربا کل او په هغه به په ترقتورونو باندې هغه قبرونه د حقوقي هغه دک اول او اجتماعي اجتماعي قبرونه مونږ په افغانستان دراغ لو بیا د پولچرخي د د فرقه نشا ته د غرس راجه دا غسه د لارې د سب ستلله په دې لار کې په دې ځای کې چې تاسو اوسم ورشئ او التلو له اجتماعي قبرونه نه دلګونه او زرګونه خلق پکې پراته دي دی پوله چرخي دی امداغه کل یو خلق او هغه حقوق دا چې اوس هم پختنه وکي خلک ژوند دي حقوق نمو پختنه وکول حقوق بو وي چې شپې موټر چراغل او چراغونه به ولې در چې موټر براغل دي حقوق او رسته با یو چیغ او فریاد شیرو شو او موږ په بیا چې سابات او خاطا وره غوښه ګورو بچي لو لو قبرونه بکنه ودل دلی دل او پدی که به مجاهدین او مسلمانان او عام خلک ولست بیا خبره نه راوخه ځبې په دې کاندو کې چې ولو او بیا په بل دوزر باندې هغه خښ کړي وو نو د بیا په همدې وخت کې چې موږ افغانستان آزاد جا چې راغ نو هغه قبرونه هم حملولیدل او هغه بعض بعض ځایونو هغه سیلابونه او اوبو هغه را لوڅکړي وو او سیلابونه را لوڅکړي وو او بیا مولای صاحب جلال الدین حقانی چې هغه د صلح د پاره بیا کار کاوه په دې پلو چرخي کې دلته مرکز وو او په دې مرکز نه بیا د شهیدانو چې اگر لا لوت شي وو او سلابونو را لوتکړي وو د دې لپاره بیا لو لو په استلال قانون د تافته او د سون سپین هغه چې وو او د پاسه پا په دې قبرونو باندې چا ګول وو او بیا تی ور باندې کې و خلک به اطلل د تی به پورته کولې او د همغه راختون نن الان د به چغوري څلورو پینځه او شپږ هغه را هغه شوي حتی هغه زولانه به هم پلاس کوي هغه کاريده په دوک سره زولانه کار ده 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 اغا اغا شوی شوی یو کاري به سې لاچ په مرموي لګېدلې هغه ټو ولې کاريده د ايراني بنيانونو نه به د باز خلکو په هغه کې هغه نه وو هغه شوي خراب شوي او نور ډېر زیات په دې رابطه باندې یو ځلې وختيره دا و چه چه مو غارغلو چې ګورو چې ما ماصرت سه محصولین چې استاد محمد مزمن مزمل هم راغی او مولوی صاحب د راحت آباد د مدرسې محترم مولوی صاحب راحتګول هغه ورسره و اغه چې دا ولیدل نو مزمل صاحب ورته وی چې کوشش کیږي د دی دین یو دوه درې جسدونه دغه سه پاسې سو خو نو چې ییخی واي او چې خلق راتلای قاتل بینه نور بم پټکړي وو نو مولوی صاحب راحتګول ډیر ورته په قهر شو هغه ورته ویل چې تا خو په دې باندې خو په ټولو باندې اعتراضونه چا ولي شهیدونه خو نه خو ور کېږي خو په دې باندې اعتراض شندل دي او دا چې دا غسې شې وې دي او په اصطلاح واځه اډو کې او هغه اسکلټی خارېږي نو د دې هغه توهین دی او د دې دابات پټول پکار دي او زجه دې د اډيرين ښکته شوم د پلوګون اولادمن د هغه تا, تا مولوی صاحب جلال الدین حقانی تبز وایم او ورته وایم چې د مجاهدین ورولېږي چې د قبرونو پټکو او د هغه تلره کو او د سونو نا او که توفتی چې په قبرونو باندې په اصطلاح سپینه یا چاولېری او چې بیا تیګه ور باندې کړي خلق راضي پرته کوي او د هغه شهیدان ویني باید د شهیدان ونیږي په حقیقت خلک دل راشي او دوعا کوې او دغه صاحب آیات څې مخوردار دي تاسو یو د هاته مه هتاوي او, او چې خلق راضي هم دله دعا کوې نو نه هغه نجيب چې دغه سه حالات یې بند شیرو کړه او په دې مهلت باندې نو اوس امغه نجيب چې خلکو سره رسوله کاوله دغه حالات خود خلکو د ولس هیر نه وو نو, نو چې هم د غو سره رسوله نه کاوله د هم دي واج نه د غو رسوله پرګرام رد کو او بیا جهاد ام دغه سه ادمه درلود ترڅو چې نجيب سقوط کو سقوط وکا د دی دین اورسته به ان شاء الله د نوري خاطر به په بل پرګرام